کابل ته د ایرانی پلاوی درې ورځنی سفر د هیواد د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست له دغه پلاوي سره په کتنه کې د کابل او تهران ترمنځ د سوداګریزې راکړې ورکړې پر زیاتېدو له ټینګار سربیره په نیمروز ولایت کې د افغانستان او ایران ترمنځ د یو بل نوي ګمرک د جوړېدو په تړاو هم خبرې کړې دي. دو طرف پیرامون افزایش و توازن بیلانس تجارت میان د کشور، کالاهای ترانزیتی افغانستان، انکشاف زراعت افغانستان، ایجاد خط ویژه برای کالاهای صادراتی سریل فساد افغانستان، ایجاد گمرک جدید در ولایت نیمروز و همکاری های دو جانبه در قسمت مبارزه با آفات زراعتی بحث و گفتگو نموده همکاریشان را اعلام داشتند. لدی سرسم د کرنې اوبو لګونې او مالداری وزارت سرپرست هم له دغه ایرانی پلاوی سره په کتنه کې د کرنیزو محصولاتو د صادراتو او وارداتو په برخه کې د اسانتیا او د رامنځته کېدو د کرنې او مالداری د محصولاتو د قرنطین کېدو او د کرنې په برخه کې د تجربیاتو د شریکولو په تړاو خبرې کړې دي. د دواړو لورو مسلکي ټیمونه مشخص شول ترڅو د مالدارۍ، بڼوالۍ، څېړنې، روزنې، ترویج، سوداګرۍ، صادراتو او وارداتو او په بېلابېلو برخو کې د پانګونې په برخه کې د دوه اړخیزو همکاریو پر پراختیا خبرې وکړې. په ورته وخت کې د سوداګرۍ او پانګونې خونه له ایران سره د افغانستان د سوداګریزو اړیکو پراخوالی او په نیمروز ولایت کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د یو نوي ګمرک جوړېدنه له نورو هیوادونو سره د اسلامي عمارت د اړیکو د پراختیا لپاره ګټوره ګڼي او همداراز له ایران سره په سوداګریزو چارو کې افغان سوداګرو ته د اسانتیاو د برابرېدو غوښتنه لري. یک مرکز واحد تفاهم بین ایران و افغانستان هم از لحاظ گمرکی و هم از لحاظ ترانزیتی و هم از لحاظ کمیساری باید به وجود بین که مشترکاً کمیته حل منازعات یا حل مشکلات سرحدی باشه که با هر دو طرف باز بشینن صحبت بکنن. عدم موجودیت برنامه های ارتباطی، برنامه های اشتراک در نمایشگاه های ایران و عدم موجودیت برنامه ای که بتواند اقتصاد دو کشور را جهت ازدیاد صادرات افغانستان به بازار ایران افزایش بدهد تا حال تنظیم نگردیده است. افغانستان ته د دغه ایرانی پلاوی سفر په داسې حال کې دی چې دوه اونۍ مخکې د اسلامي عمارت یو تخنیکي پلاوی ایران ته د خپل سفر په ترڅ کې له ایرانی چارواکو سره په ترانسپورتي چارو، ګمرکونو او چابهار بندر کې د اسانتیاو د برابرېدو په تړاو خبرې کړې وي.